అబ్బాస్ కర్బలా తరగలేదు ఇక, ఖుద కర్బలా తరతులు నవడాంది ద జుమ్లా ద గౌరవార జని ఆలిమాను నకల్ కడి దివరుణో వెక్కల అలి మౌలా దునియా నతలు మౌలా కాయనాత్ ఇమామ్ హుసేన్ బాంది టోల్ కోర్ వస్పరల్, ఇమామ్ హసన్ బాంది టోల్ ఉమ్మత్ వస్పరల్, మౌలా కాయనాత్ టోల్ వసీయతు నవక కల వసీయతు నఫారిక్ష అమీరుల్ మోమినీన్ యు ఆర్ ఇస్తర్గిద్ ఆరామ్ పఠి కడలి చేఖలలి. మౌలా చరంగ్ ఇస్తర్గి పఠికి అలీ మౌలా మహసూస్ కు చోక్ లగ్యాది ద మౌలా ద ఖపో తలి ద ముసల్సల్ చపయి చపయి ద చాషుండి ది చగాద ముసల్సల్ ద అలీ కదమును బాంది చిగది. మౌలా ఇస్తర్గి కొలావు కి చంగ్ ఇస్తర్గి కొలావు కి అలీ ఆవాజ్ వక ద అబ్బాస్ మోరి ద మహపో తవిలి నాస్తాయే ద మా కదాము కి చంగి నాస్తాయే తవజు మా తరఫ్ తవరును చి తజేమిలవి గియోంగ జికినాయే. امیر المؤمنین آواز وک توجہ غارم سوال کوم څنګه دماغ پو کی څنګه ناشتاي ام البنین دو ته یی مولا تخپل ټول بچیو باندې سپارښتې وکړلې د ټول بچیو وصیتونه د وک مولا د دما عباس نه څه باندې خفای څه ته عباس ته هیڅ سپارښت نه دی کړی څه ګیلا د زړه کېشتا علی دو ته یی بی بی دا څنګه خبره کوي دمازوی عباس ایتس خفگان منشتا ما خوی خصوصی شاید ایتس غباندی و خبر اس پروختی دی ورطویا لگ ما چخنگ دی راشی عباس حیادار سترگی ٹیٹے بابا سر نزگیر ویلار دے گا وی کلا علی تا سترگی وغن اللہ اکباری ہے مولا دو ورطویا اید ما علمدار ازویا ما حر چا باندی اس پرختا وکا حر وسیعت مورتا پا آسک آواز ملے دے خو عباس ازویا کم وسیعت متا تا کون کہ دے غڈے مخفی دے راز دے لگ ما چخ نزگیر راشا لگ نزگیر راشا. عباس ابل فاز بابا علی تا نزگیر شو مولا دو تا یہی عباس ازویا لگ نورم نزگیر راشا علمدار نورم ملیے کے جھکاؤ شو دورا جھکاؤ شو چا دا علمدار غیق دا علی شنڈو تا نگدے شو اس طور تا ایوہ خبرہ کئی غا خبرہ دسی رازوا چا چرنگی عباس غا الفاظ واوری دا علمدار بدن پا لرزا شول شنڈے غصے نا غیرت نا جوالی دی بدن دی لرزی گی عباس سیدھا ودری دل علی اس طرح کی بٹی کی عباس دی لرزی گی غصے کی رغلے دی اچانک ورنی حسن جان مولا آواز وک عباس اورورا آئے عباس اورورا د کومه د سیس پرخت وا څور سره دورا جلال کی رغلې حسن جان یو مشر ورور دی ما ته ویا علمدار د ورته یی مولا علی د بات ته د ما امام یی خلصونه درته نسم ما نه دا وصیت پختنه ونه کی ما نه دا پختنه ونه کی قدر منو امام حسن خاموش وګ خو علمدار د انغس جلال کی د بدن دی لرزیږي حسین ورتا نزگیر شو علی بادشاہ دے کربلا دے ورتا یہی دما عباسا تد حسن وروری خود ما ورور ہن یہ دما وزیر ہن یہ عباس ما تو یہ بابا در باندھی چشی سپرختہ کڑی دے علمدار دوالا سنا ونی ولو تا دی یہی مولا تد ما بادشاہ یہ تد مالک مختار یہ خو سوال درتا کہوں د کوم اس پرخت بابا کڑی دے ددی پختنہ ما نہ ما کہو ددی پختنہ ما نہ ما کہو عزت منو تاریخ دی یی چ علمدار ہر چاتا انکار وک سترگی ٹٹی دی او خید بئی کی او خی روانی دی باران پر شکل چہرہ لمداد اچانک علمدار دد سے چا آواز واوری دل یو ور سترگی اس کے بیا زر زر ٹٹی کے او یوں در تا چوک سترگی چ چاہتے کہ دا علی لور وی لاڑا وا مشرا بی بی وی لاڑا دے گا ننا پورے علمدار و تستر گی ندی غڑا ولی دا علی لورے چا حکم دے چا تعمیل وکم بی بی دو بتا یہی علمدار اورورا ما تا ہویا زد خوریم زدیرا صابر آیم ما تویا بابا در باندی چشے دسی سپر علی دی چا جلال کی رغلے چشے سپر علی دی
علمدار خاموش تھی انکار د چتا کوي شي اي قربان گا جواب د نویر کوي اچانک بی بی ایوا خبر اوکا چې عباس مجبور شو او یو در تاسو یې ورته ویل و تد یی عباسا زب تا ته عام چوک لاګم زت دتا مخامخ ویلاړایم سانی زهرا ہے ہم زد زهرا لور ویلاړایم عباس اورو رو یا بابا در باندې چسور علی دی اللہ عباس علمدار مجبور شو دو صد ورته په قرار دا ټکه واره او شو څوره د څر څر د زړه کی راځي انغا فریاد وکا خبل ازادار ته تکلیف ویر نکی ځان وایا سر وایا سینا وایا کو کی وایا خبل ازادار ته تکلیف ویر نکی علمدار دا ورته یی بی بی زت بابا نګدې او وختم ما ته د ورو غندې یی ما علمدار زویا ما ټول کور ټول امت په حسن سپرلای وی ما ټول خال خانه خیل خانه په حسین سپرلای وی خود ما عباس ازویا د خپل لولو چادر د پتا سپارا او یا حسین سویا زد لولو چادر پر د اسمارا الله اکبر عزت منو تاریخ دی ای علمدار بدن د لرزیگی بی بی ورنا سوال وک د ما علمدار اورورا دار تویا بابا ستا نو وصیت درتا وک قبول کو کا قبول نہ نکڑلو علمدارا تدماد چادر محافظ یہ کا نہیں تدماد پردے ذمہ وار یہ کا نہیں علمدار تو ورتا حیا حیا کی ائی تعالی لورے اور زہرا بی بی گرانے لورے مادر سرا وعدہ دے زد تازی مواریم خو کا چیتا دواوری دل صد علمدار مٹھے جدا شوی دی بیا مانا گلا و نگے و یا حسین اللہ اکبر وشوی دادا دو چکی احترام سرا واورو رو سنا جار شو یو ار امی نے سارا فریاد وکا حسین چپ ما کینا چپ ما کینا بیا پوری بیا اللہ موقع ملاو شی کا ملاو نش ما ملامات نکی ددوا ٹکی آوار عباس وریج دل سمرا عباس پہرداری کا ولا علمدار دو خیمو باندے تیر شوالو ایوے خیمے تد علی لور ٹولی بی بیانی را جامع کری ٹولی بی بیانی ایوے خیمے تا را جامع دی انو دا علی لور دا و تا تقریر گئی و تا دیائی بی بیانو سو پوری چا عباس جمدے دے زد تاسو ذمہ وار آیا سو پوری چا عباس جمدے دے بی بیانو زد تاسو ذمہ وار آیا پرواز نکو دا ما ملانے و روشتا دے ایوے خیمے کے دا علی لور ٹول را جامع کڑی وہ بی بیانے واب اور ایک بیان تکے دا جملہ وارا دیرا دا ارمان دے ایوے خیمے کے دا علی لور بی بیانے را جامع کڑی بلے خیمے کے دا حسین بلبلے وڑا مشرمان را جامع کڑی ہائے کرما فریاد وکا ہویا حسین وڑا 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 کی ٹول خیموں کی را جامع دے دا جملہ دا ارمان واورا فریاد ہوتا وڑا وڑا وڑ کی را جامع دی دا علی لور غا تقریر کا ولد وے وڑی بی بی تقریر وڑا وڑا وڑ کی را جامع کری و تا دی ای او وڑو وڑو سیدانو چو پوری زد ما امو جان شدالے زد تاسو دا اوبیز ما وارا یوم زد تاسو دا اوبیز ما اللہ اکبر علمدار دا خبر واوری لکی نوی دوستانو لکی نوی دا ماتام خرابی لکی نوی برو آقا سیم سلوات ونی اوستا کینی دا کینی یو درو دیو برو محمد و آل محمد باندی لکی نوی سوال در تاکو لکی نوی خپل زی باندی کین دا ماتام ما خراب باوی برو وکا کوکی وکا فریاد وکا جاڑا وکا تو ماتام دا جملے واورا دا ارما وشوانور دا نستڑے کاؤں یواری ٹولو یا یا حسین عزت منو دا ارمان جملہ وشوانور زور واللہ زون نہ لارو دا ٹکے دا ارمان مواوری ہائی قربان مکی
د حسین بلبلې وړه وړه وړکی را جامه کړی دی وړه وړه وړکی ته دی د اوبو مزمه وار آیو ما عباس امو جان استاد اوبه بدتا راوړي اوس بدتا سول د شو بچی شونډې بلام دی کی عزت منو سرنګ علمدار دا خبره واوري دا د خیمه پردای اوچا تا کړلا وته دی د حسین وړي بلبلې دیواڑو اڑ کیو تا کما خبر ات ڈڈگیرن تا کا ولا کر آئے قربان کا اندا خبر ایو ارے بابا تا وجے تما بڑے رحسان وجے اللہ اکبر واڑا بی بی دوتا یی دما ام جانا دما گرانا ترا آئے قربان سلمی واخ سلمی واخ لب اب آرام کو کی ہوا ام جانا ہر چا خپل سفارش کڑے دی ما بابا تا خا د جنگ سفارشی به زه جوړه گا د حسین بلبل واړه غندې ګوته عباس تلاس کې ویر کړل مخ کې مخ کې بی بی روانه دی ورسته ورسته عباس روان دی ما ملامات نه کې د جمله و او فریاد وکړه مخ کې مخ کې بی بی روانه دی ورسته ورسته ګوته نیولې عباس ورسی روان دی اغه خیمه ته ورسیل چې تا شهنشاه حسین ناست و علمدار د حسین د خیمه پاردا آس کا کړل د جمله په ارمان و اور چپ پاتې نشي سرنګي پردې خیمه او چاته کا عباس کو واڑا بلبل غوت نه نیولی عباس یو لیدل حسین پوي شو حسین پوي شو و ته دی ای لوره ما د تا سفارش قبول کړل خو لوره د سه نوي چا اوس خپل خیمه ناشه زبا عباس واسطه اللہ اکبر وڑا بی بی رے خیمے دروازے کی ویلار آئے رنگ وے جی ہاں عباس ناوت وچ مشکے خپل اللہ سر واخست سرنگ غاڑی چا مشک غاڑی کی واچی وڑا بی بی وطا ویلارا لے وطا دی ای امو جانا نن مشک غاڑی کی تخپل ما آشا وا امو جانا اجازت راکا د مشکې نن زتا تا خپل غاړي کې واسه د مشک ز خپل تا تا غاړي کې واسه جار مشو عباس ته وتا یا د حسین بلبلې ز خو یم د تا غلام ته خیر دې د مشک ما تا غاړي کې تو واسه وا بوري دا ټکه وڑا وری رات ورتا یا امو جانا نو تا خو ځواني ډیره اوچاتا دې ز ډیره واڑا یو جملہ در تپراک لکی نو عزت منو لکی لکی نو ورونو دا اخیرے ٹکے دے وشو عباس عزت منو علمدار تا عباس تا واڑی بی بی خلا مشکے واچھا والا شودا د ما اخیره ته کې دی اوس دی باندې تخپل ځای باندې کې نه نه خروغ مخو ہے مشکه غاړې کې چولې وی تاریخ دی یای واڑا بی بی د خیمه دروازې مانس کې ویلاړه وی حسین خیمه نه بار ویلاړ دی حسین د عباس دستر کې غړې د ټکه واره د ارما حسین د عباس دستر کې غړې غړې بی بی د واڑا بی بی د واڑا بی بی د خپل بابا تستر کې غړې حسین دستر کې غړې سرات کناری نه ورو ورو نشان په نګ دی کې دوش ول ورو ورو نشان په نګ دی کې دوش ول واڑی بی بی سرنګ ولید صد امو جان نشان د نګ دی کیږي کا یو وار خیمه کې وړو اور کې ته مختا او ګل وته دی یې او ما شمانو ما در طویل چ امو جان روان دی خورونو اچانک د سې څو شولو څو نشان واپس روان شولو
او یا حسین قرار واور بیا مرسی او باوری خرو بجاڑا او کبیا پوری بیا خدای چوک جام دی یور مینے سراویا یا حسین قدر من مادر تو ویلا چ علمدار فرار تا وتل نشان خیمو تا نگدے شو بیا واپس بیا رخصت شو حسین زر زر خیمو نرویوت جملہ بواوری وننا پوری چا حسین کلان خیمو نروانی دے گا آواز بیوک چا علمدار اورورا زلجانا تیار گا خونن پہلا واری حسین آواز وک دما شیرین خور زلجانا تیار گا عباس القمی باندی یخد آئے قربان راغل یک یو ٹکے کام بس تے فریاد و کبرو پلزے باندی کے نا دا جملہ وارا کوکی ہوا ہے عباس تے حسین دا عباس سار اچات کو خبل زنگن باندی کے خد کا او تا دی ای عباس اورو را رچا چا خیمو تا دا بوزا اورو را رچا چا وڑو وڑو مشمانو تا دا بوزا عباس تناول رزیدہ و تا دی ای آقا حسینہ نن یو سوال در تکا وم ما خیمو تا یو نسے ما خیمو تا یو نسے وی ویلے ورو را وڑا وڑا مشمان انتظار دی خوین دی در تاوی لاری دی خیمو تا ویلے نسے و تا دی ای دم آقا حسینہ انستاہی من بنتی کا صغیرہ دم آقا حسینہ زدہ تاواری لورنا شرمیگا غیبتش مشکل آزگینی